الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دقامت رنجدكيدو علامات بيندو أو آغا علامات آغا رحكار شويدي أو على علامات پاخرنی بیان کی منگ یوسو علامات ذکر کړیو، یو نخ منگ دا بیان کړیو چې په دې امت کې به د بوتانو بندگی بس خلق بیا کوي، او دغه شان په دې امت کې به دا شرک بیا یو پیر راځي. بل نخ دا بیان شوی و چې ظالمان پولسان او د ظالمانو ملګری به پیدا شي چې هغه به خلکو سره ظلمونه کوي. درېمه نښه دا بیان شوې وه چې اسلام به ګوډ ګوډ ته ورسي. څلورمه نښه دا بیان شوې وه او په دې باندې تفصیل شوی و چې داسې زنانه به راښکاره شي چې هغوی به لغړي، لباس به نیمګړی، لباس به غیر شرعي، داسې زنانه به راښکاره شي، او د هغې تفصیل په خپل ځي باندې شوی و. د هغې نه بعد بله نښه چې حدیثونو کې هغې ته اشاره راغلې ده، او دا د قیامت ته رانږدې کېدو یو علامه ده، یو نښه ده، هغه دا چې زمانه به نږدې شي یو بل ته، زمانه به نږدې شي، تقارب الزمان. دلیل به بیان کو، بیا به د هغې نه بعد په دې باندې تفصیل وکړو چې د دې څه مطلب دی چې زمانه به نږدې شي. د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی: لا تقوم الساعه، قیامت به د هغه وخته پورې نه راځي چې څو پورې تاسو یو څو خبرې ویننی. یو یې پکې ذکر کړی ده، ویتقارب الزمان حتى یتقارب الزمان، زمانه به نږدې شي، وخت به یو بل ته نږدې شي. او یو حدیث کې دا راځي، انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: لا تقوم الساعه حتى يتقارب الزمان، قیامت به د هغه وخته پورې نه راځي چې څو پورې دا زمانه نږدې شوی نه وي، زمانه نږدې شوی نه وي، دا وخت نږدې شوی نه وي. بے تفصیل دی سی وکړو چې فتکون السنتو کالشهر، د کال نه به میاشت جوړه شي، والشهر کالجمعه، او د میاشت نه به هفته جوړه شي، وتکون الجمعه کالیوم، او هفته به داسې تیریږي لکه یوه ورځ، ویکون الیوم کالساعه، او د ورځې نه به څه وخت جوړ شي لکه ګینټه، وتکون الساعه کالضرمة بالنار، او دا وخت به داسې شي، دا ګینټه، دا ورځ به ګینټه شي، او ګینټه به داسې تیریږي لکه د اور د تیلې چې ته یو تیلې روالې اور ته ورواچوې کنه، هغه یو غړمبو کې بس ختم شي. دغه شان به دا ګینټه تیریږي، وخت به داسې زر زر تیریږي. د حدیثونو دلالت کوي په دې باندې چې زمانه به نږدې شي، وخت به زر زر تیریږي. د دې څه معنی ده؟ په دې کې د اهل علمو اختلاف دی، على عدة اقوال، ډېر اقوال دي د علماو، چا یوه معنی بیان کړې ده، چا بله. یوه دا بیان کړې ده، وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی چې د دې وروستنو خلکو چې کوم قیامت ته نږدې وي، د دوی عمرونه به کم شي په نسبت د هغو چې هغه مخکې تیر شوي دي. که دا معنی ته ویل هم خبره صحیح ده، او دا نښه راښکاره شوې ده.
نن سبا عمرونه کم دی، ډیر کم دی، او د ځوانانو د مرګ خبر به ته وخ په وخ اورې، او که څوک ډیر وخت تیر هم کړي جو د شپېتو ته ورسي، او شپېتو نه ډیر په مشکله واوړي. او حدیث کې لري چې زما د امت عمرونه به وي د شپېتو نه د یو په منځ کې، او لږ به وي چې دغو نه اوړي، لږ به وي لږ، اکثر دقې به دې منځ کې مري که چاته عمر میلاو شي. هله یعنی ځوانانو باندې مرګونه راځي نن سبا، واړه واړه لکان په سره ځواني کې مري. نو که چېرته موږ ووایو چې د حدیث دا مطلب دی، نو بیا هم دا نښه راښکاره شوې ده، عمرونه لنډ شوي دي، د پوخانو عمرونه به اوږده وو. داسې کسان به هم په پوخانو کې ډېر ملاوېدوی چې د هغوی عمر به د سلو نه موړېدلی وو. او اوس هم بعض په هغه پوخانو کې شتي چې عمرونه یې ډېرې، خو نن سبا چې کوم خلک تي نو د دوی عمرونه کمې. او دا هم د یېرې خبره زموږ دپاره، ډېره د یېرې خبره، عمرونه کم شوي دي نن سبا، ډېر زیات لنډ شوي دي. او د اوږده اوږده ارمانونه او اوږده اوږده سوچونه او فکرونه دا پرېږدئ، سجده وکړئ چې دغې ورځې دپاره به څه کوو څه نه کوو، په کوم ورځ چې به د الله سره ملاقات کوو. او عجیبه دا ده، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره کړې ده، وایي سړی بوډا کېږي او دو شیزونو کې ځوانېږي، یو د مال سره محبت، دویم د ژوند سره محبت. نو سبحان الله چې هغه عمر ډېرېږي، هغه لا ځان ته بیا ماشوم ویله منډه، کم عمره چې هله بیا هم د ژوند دومره خاص خیال نه ساتي. اکثر دا ځوانان وایي که نه وایي که مړ شو سي چل به وشي، لکه په مرګ باندې ډاډه ورځي، د ژوند سره هغه زړه نه وي لګېدلی د دې عمر سره کوم چې د مشر سړي. نو بعضو مشرانو دی چې وایي چې سپین ږیری نو ټوپک ورسره نه ږیره ډز دبانې کوي، او کله به د ځان نه ماشوم جوړ کړي نو کشر ته به کله تره وي، کله به ورته ماما وایي چې زه به کې وړکې ښکاره شم. دا ټول دې دپاره چې بس ما ته لا ډېر وخت پاتې دی، زه خو لا اوس پرونی بچی یم. نه نه، عمر په دې نه ډېرېږي چې سړی وي چې زه ځان کم عمره ښکاره کم. زه د خبرې مقصد زما دا دی چې د یره خو ټولو له پکار ده، خو چې را کم عمرونه ډېر شي که نه، او خصوصا چې انسان د څلوېښتو نه واوړېدو دی په کتره روان شي. څلوېښتو پورې انسان په بره ځي، او چې څلوېښتو ته ورسي بس بیا دی پوخ شي ودرېږي، نو بیا په کتره روان شي. بیا چې د پنځوسو نه واوړي خبره ډېره د یرې شي، ډېره د یرې خبرې، هر وخت ده ته هغه سور نشان دی که نه، خطرې هغه نشان چې خطره ده، خطره ده څه ده، مرګ راروان دی، ځان تیار سات. او بیا چې د شپېتو نه واوړي ده، خو یعنی زه خپل ځاني کله دا سوچ کوم، کله کله نه کله زه داسې بعض مشران وینم د شپېتو نه واوړېدل ډېر بېغمه وي. ورب الکعبه زه ځان سره دا سوچ کوم چې که الله ماله دومره ژوند راکړو، زه دغه عمر ته ورو چې د شپېتو نه چې سړی واوړي دی، خو بالکل د مرګ په انتظار ناست دی، دی بله بیا هم امیدونه ساتي، او بیا هم دی په ګناهونو کې اخته دی، اوړېدلی د شپېتو نه، اوړېدلی د پنځوسو نه، پنځوسو نه چې واوړي، د شپېتو نه چې واوړي، الله ته د ملاقات وخت دی نږدې شو. موږ سره مخکې نښه تېره شوه، د قیامت ته نږدې کېدو یوه نښه دا ده چې اچانک مرګونه به ډېر شي. ښه نو یو عمرونه به کم شي، بل ورسره اچانک مرګونه مو لګوه، نو څومره د یېرې خبره شو. هارت اٹیک وشو، هارت اٹیک وشو، چې کوم ځای کې خبرې کې به سړی اچانک مړ شو. دا ټول د یېرې خبرې دي، او د سوچ او د فکر خبرې دي. نو یو معنی دا ده، یو معنی دا ذکر کړی ده چې شپې او ورځې به لنډې شي. بعضو علماو دا معنی ذکر کړی دی چې شپې او ورځې او وخت به لنډ شي، ګینټه به لنډه شي. پوخاوي د ورځې اوږدې وي، شپې اوږدې وي، اوس لنډې شوې. یو معنی دا ده.
بعض علماء دا ذکر کړی دی، مطلب دا دی و تقارب الزمان زمانه به نږدې شي، مطلب دا دی چې د خلکو حالات به یو بل ته نږدې شي په بیدینۍ کې. نو اکثر خلک به بیدینۍ، دا مطلب دی لکه زمانه به نږدې شي. نږدې وخت دا خلک به ټول یو شانی په بیدینۍ کې، په کم علمۍ کې، په جهل کې، په فسق او په فجور کې، او دیندار خلک به لږ. بعضو دا معنی ذکر کړی دی زمانې د نږدې کېدو، دا مطلب دی چې قیامت به نږدې شي. لکه امام ابن حجر رحمه الله دا قول ذکر کړی دی، وي بعض علما وایي چې دې مطلب دی چې قیامت به رانږدې شي. یو ډېر ښکلي معنی په دې کې دننه دا پرته ده چې اکثرو علماو دې له ترجیح ورکړې ده، اکثرو علماو دې له ترجیح ورکړې ده، هغه ده چې د دې زمانې او د دې وخت نه، د دې میاشتې نه، د دې هفتې نه، د دې کال نه هغه برکت په ختم شي. او دا داسې معنی ده چې زړه ته کوزېږي. شپه به مهغه شپه وي، ورځ به مهغه ورځ وي، ګنټه به مهغه ګنټه وي، میاشت به مهغه میاشت، خو څه چل به وشي؟ برکت به ترې ختم شي. نو پوخانو به په ورځ کې هغه څه کول چې ما ورته یې په هفته کې نشو کولی، او په هفته کې به هغه خلکو هغه کارونه کول چې ما ورته یې په میاشت کې نشو کولی، او میاشت کې به هغوی هغه څه کول چې ما ورته یې په کال کې نشو کولی، او کال کې به هغوی هغه څه کول چې ما ورته یې په 15 کال کې نشو کولی. برکت زموږ د وختونو نه ختم شوی دی، د قیامت ته نږدې کېدو نښه دا ده. او کله چې فسق او فجور او ګناهونه عام شي، رب العالمین بیا برکتونه واخلي. برکت په انسان کې د دین د لاسه راشي. او څومره چې قیامت ته وخت نږدې کېږي، بېدیني عام کېږي. چې بېدیني عام کېږي، دې سره برکتونه ختمېږي. لکه پخوانو علماو د سیرت چې سړی راولي، وایي ده په درې ورځو کې دا کتاب لیکلی، او ده په میاشت کې دا غټ کتاب لیکلی، او ده په دومره ټیم کې د ورځې په سیسه کې دا کتاب مطالعه کړی. نن سبا هغه موږ په میاشتو میاشتو کې ورته پراته یو، نو کتاب لیکل او مطالعه وخت کې برکت ختم شوی دی. معمولي غونډې کې کار بهوي، او ته به د مازدیګر د مانځه نه بعد وځې، ماښام بنګ به درباندې ووي، درې ګنټې به وشي ستا کار به ونه شي. په درېو ګنټو کې به معمولي غونډې کې کار ته ونه کړم، بیا راشي زه بیا به سبا وکړو. وجه دا دی چې دغه وخت کې برکت نشته. کله چې وخت کې برکت وي، نو په لږ وخت کې انسان ډېر څه کوي، او چې کله برکت ختم شي، نو ډېر وخت به تیر کړي خو سبب کې ونه کړي، ځکه چې برکت نه وي. لکه د علماو ته وګوره، دا پوخا چې کوم تیر شوي دي، ته به د یو عالم تاریخ روالې، وایي دې 15 کاله عمر کې مړو. خب 15 کاله عمر کې دغه کتابونو ته چې وګورې، مجلداتو کې کتابونه لیکلي، الماریانې دې ډکې، انسان ورته حیران شي چې اخر د څنګه په 15 کالو کې دا کار وکړو. وجه دا چې د هغه په هغه وخت کې په ژوند کې الله برکت اچولی و. او نن سبا چې 15 کاله عمر کې واده وکړي، نو غټه توره ووایي، خوشحاله وي، واده زر وکړو. 15 کاله عمر دی، ده اوس واده وکړو، برکت نشته وخت کې. نو بیا چې دی واده وکړي، بیا د بچي په منډه کې او کته او بره او کته بره، یو سلور 15 کاله به کې ولګي. بیا چې بچي ډېر شي، یو بیا د هغوی په سوچ کې ولګېږي، دی ورته ورو ورو کمزوری کېږي، یو چې د هغې نه ورو ورو فارغه کېږي، یو بیماریانې پرې راسټارټ شي، چې د بیماریانو نه دمه کېږي، یو ملک الموت وله راشي. هغه ژوند په 50-60 کاله دی په یو 2-3 کاله کې تیر کړي. یعنی صرف واده، بچي، هغوله ډوډۍ ګټه، او بیا بیماریانو علاج، او ژوند ختم. په د الله دپاره دې څه وکړو؟ په دې ژوند کې ته الله دپاره څه کړو؟ دا سوال ما تاسو د مخکې ورځو کې کړو، چې لږ به د شپې د ځای نه دا سوال وکړي. تا په دې خپل ژوند کې چې تیر شوی 10 کاله، 30، 50، 60،
ته د الله د پاره څه کړي دي، دین دي څومره خدمت کړي. نو یو قول دا دی چې دا ډیرو علماو غوره کړی، لکه امام نووي، ابن ابي جمره، ابن حجر السخاوي رحمه الله، دی ټولو دا ویلي چې دا خبره ډیره ظاهره ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی، د میاشت چې به د کال چې به میاشت شي او میاشت به هفته شي او هفته به ورځ شي او ورځ به ګینټه شي، مانا ده چې برکت به دې وخت نه ختم شي. والله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر ذكر كده ده چکل تقوا په چا کې راشي رب العالمین ولا برکت ورکې. نو زمونږ تقوا ګانې زمونږ په دغه حال کې چې مونږ ته پته دي. الله سوي ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات. الله وی که دی کلو والو ایمان را وڑا و تقوی بکی وی منگو پی برکتون را وڑا ولوی پا اغا برکتون که یو برکت داری چی پدی وخ که اللہ برکت واچی. نو نن سبا چیم کم دیندار خلق دی تبوی نبا اگوی پا وخ که برکتی پا لگومر که دیر سوکی لگومر که دیر سوکی دی اسلام دو پار مسلمان هم پار رسیب داریم چیل بچو دو پار بچو دا پارا کو طول عمر لے گئے دا اسلام دا پارا مسلمان دا پارا. لکا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ تو گروہ پا وقت کی برکت دیتا ہوئی او پا جون کی برکت دیتا ہوئی معاذ بن جبل سعد بن معاذ رضی اللہ دیر شکالو پا عمر کے تقریبا اگر اسلام قبول کرے دو دیو قول مطابق شپک دیر شکال عمر کے وپات شوئے دو بازی دین کم ذکر کے وزمان گودا شپک کالا ذکر یو سڑے پا اسلام کی شپک کالا تیر کے وچی دے مڑکی گی دا اللہ عرش وصر خوزی یو سڑے پا اسلام کی شپک کالا تیر کے وچی جنازی کی ویہ زر ملائک یو سڑے پا اسلام کی شپک کالا تیر کے وچی داغی دا جنت زیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکی ناخر ده پا دی شپک کالا کبم سب برکتو کن ده پا دی شپک کالا کبم ده سکلی دی اسلام ده پارا سمنگا خو شپک کالا دی نجده وقیو کر ترشی شپک کالا که ده کم تورا والی ده علم دی دیر کرده دی عبادت دی دیر کرده دی دی اسلام و دی مسلمان و دی سه خزمت کرده دی با خبال جوابو کن که دقا ماتا ایچی مزدوریانی میکردی دن بیا ماتا دا مزدوریانو خبر مکو مزدوریانو خودتا لگیه ای او منگتا پتا دا زدائیم چی دا اسلام دا پار دا سکری دی پا جون که برکت نیشت توفیق یو انسان تا نمیلویگی دا دین داری توفیق یو انسان تا نمیلویگی چی دا اسلام و دا مسلمان و خزمتو کی چا دا قول ذکر کرده چی دلت مراد دا دی وقت نیجده که ده تقارو به حسی یعنی دا خبر به محسوسی گی چی وقت نیجده شو دی سا مطلب دی مطلب دلی داده لکنن سبا دا جازون روتی موتر روتی دی گاڑی سیکل هرس نو پخاچی با یو سپر پا میانش کی که دو ناغوس پا گینٹو کی که دی توی وقت را نیجدی که ده یو مانه بگی دام زکر شوید باز علماء دیل ترجیح ور کرد خواه لکه پخای چه بطت لیده یو خبری معلوم مولو ده پاره چیز زمه ده علاقه تا ده ملک تا گورم چی ده خبر رشته ده و کنه نوست نیتو کولاو که او یو دو دری منت بگی گوتی و خبر تا باوری او وقت را نیجدی شو کنه آگا چی سفر بکی لگی دو محنت لگی دو اس آگا تا پا انٹرنیٹ کی پیو سو سیکنڈ یا پیو سو منٹ کی دیو کچو او پا دی طولو اقوالو کی پا دی طولو اقوالو کی نیجدی واللہ عالم اغم دا قدو دی چی یو دا چی دا وقت نبا برکت ختم شی نو دیر وقت بی خو فائدہ باتی ناغستے کی او دویم دا چی وقت با دی سی لند شی چی کم کارون چی پوخا پا دیر وقتی کی دو اغوز دا دی آلاتو دلاسا او دا دی ٹکنالوجی دلاسا
او د دې عیش او عشرتونو د لاسه هغه رنږدې شو ورسېدی بګنه. نو دا یو نښه شوه چې زمانه به یو بل ته نږدې شي، وخت به لنډ شي، وخت به بې برکته شي. د هغې نه بعد بله نښه د مدینې منورې آبادي به ډېره شي. دا یو نښه ذکر شوې ده. د ابو هریره رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کشتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې تبلغ المساکن ایهاب او یهاب، د مدینې آبادی به ایهاب علاقې ته ورسي. او په هغه وخت کې د ایهاب د یو کوه او کوه مدینې مغرب طرف ته، او د دې او د مدینې په منځ کې یو څو میله فاصله وه. هلته د سعد بن عباده رضی الله عنه باغ ومو. نو د دې ایهاب علاقه او د مدینې په منځ کې یو څو میله فاصله وه، یو څو میله بس. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د آبادی به دغه ځایونو ته ورسي. سبحان الله، یو خو په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت دلیل دی چې پیغمبر دی، راتلونکي وخت نه هغه څه خبر دی خدا تعالی ویلي. او دویم دا نښه ښکاره شوې ده، مدینه ایهاب نه کم کم ځایونو ته ورسېده. اکاړجنې ځمکې چې کمې وي د مدینې هغه هم آبادي پکې شروع شوې ده. تقریبا وی په مدینه کې څه د پاسې یو ملیون انسانان اوسېږي صرف مدینه کې، او کیدی چې دینه بلا ډیری موږ تقریبا وی یا یو نیم ملیون، تقریبا یو نیم ملیون انسانان دا صرف په مدینه کې اوسېږي. نو آبادیانې کم کم ځای ته ورسېدې. نو دا یو نښه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده چې نه مدینې آبادیانې به څه شي، دا به ډېرې شي او مدینه به پراخه شي، کورونه به ډېرې شي، آبادیانې به ډېرې شي. او دا زموږ زمانه کې بالکل واضح خبره ده چې مدینه د هغې آبادي لرو لرو ځایونو ته رسېدلې شي. د هغې نه بعد بله نښه چې حدیث کې ذکر شوې ده هغه ده چې دا ګاډي به راوځي. دا نن سبا چې رقم ګاډي دې ګاډو ته اشاره شوې ده. حدیث کې ښه واضح خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده. حدیث کې راځي، دا حدیث امام احمد بن حنبل، امام ابن حبان او امام حاکم دې ټولو راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د عبدالله بن عمرو رضی الله عنهما روایت، سیکون فی آخر امتی رجال یرکبون علی سروج کاشباه الرحال. زما په امت، زما د امت په آخرنی وخت کې به داسې کسان پیدا شي چې هغه به په پستو پستو کیجاوو باندې یا پالنګ یا هغه څه چې په سورلۍ باندې د ناستې دپاره استعمالېږي دې ته سروج ویل کېږي په عربۍ کې. یرکبون علی المیاثر، یو روایت کې داسې راځي په میاثرو باندې به کېني. ښه، د میاثر څه ته وایي؟ دا به دې زنانه پوخه خپل خاوند ته یېښودي په کټ کې، ډېر پوس بالخ به و، دننه به د مالوچونه ډک شی و، او له پاسه به په هغې باندې ریخمو کپڑا وا. نو دا سړی به په دې باندې سورلی کوي. ګوره دې د حدیث د الفاظو ته، ینزلون علی ابواب المساجد، جمعتونو د دروازو سره به کوزیږي. نساؤهم کاسیات عاریات، او دغه زمانی د کوم سړي چې د دوی ښځې به کاسیات عاریات لغړی توغړی وي، لنډې تنګې جامې به چې بے حیا وي، بے شرمه وي. علی رؤوسهم کاسنمة البخت العجاف. تیر شوي درس کې موږ د حدیث ذکر کړی، خو دا مسله به ګمانو واضح کړې. رؤوسهم کاسنمة البخت المائله،
دي زنانو دا سرونا بدي سي لكي دا اخانو دا قبي چي البخت آغا اخت ولی کی گر دو قبی چی پی لیدنم که نمی دره یو اخو آغا مشهور اخت آغا یو قوبا پی سفر کی استعمالی گی یو آغا اگر دو پی کی نوی دی زنانو دا سرون بم دیسی دا فایده دا ساتی دا زنانو دا پارا دا وی اختر جمع کول دا دیری زنانا اکثر چی دین نا خبر نی ادا وی اختری سی را جمع کی بدیز کی سشی بگی کی دا وی آسی دا وی اختر جمع کی دین من را دلی دا دا مطلب دے کنے چی سرونے بے دوخ دا قبو پشانے و سنگ بے خودی سے بھئی کنے یا بعض زنانے دا سرو پشان لکا پٹکے استعمال کی چاکی سر پسر بنے لکا سشے چیتا بے چی ولاری او بعض زنانے پا دی ویختو کی ڈیزائن جول کی دا ویختری سی ودرے نو سیٹ تے نیخ کی او پمنز کی ودرے ولی او سسے چلو انن سوارا ہوتی دا طول ناروا دی دا ناروا دی مقصدی خبر از اون پا دی حدیث کی سوا گاڑی نو گاڑو کی اشاره کم زیتو شو جمعتونو دروازو سر بکوزی او ناس با پستو پستو بالختونو باندی بای سروج که اشباح ریحال لکه سنگ چی دا کی جاوی پا سورلو باندی بای پوخای خودی نو واضح ہے این مراد دا گاڑی سیتو نئی پاستا پاستا سیتو نئی ینزلون علی ابواب المساجد او دا جمعتونو پا دروازو بکوزی بلی او حدیث کی رضی امام ابو داود رحم اللہ را بڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا شیطان کورونا با پیداش دا سی کورونا دا شیطان یو سڑے با وی تیر شی پا خپل رور باندی او دا اگا با حاجتی او اگا با تلاسو خودے با دزان سر نو چتے نو گاڑو تا اشاره شوی دا چی دا دا شیطان کوٹی دی دا دا شیطان کوٹی دی کلا بکی دیسی چی دن بکی او گناہ کی او سڑے گناہ لروان دی پردی زنان بکی ناست دا پردی سڑی سر لکه دی ٹکسیانو کی چی او خز او سڑے ناست دا دا شیطان کوٹی دی کن دا شیطان کور دی کن گاڑی مثال دا کور نی کور دا بند دی طولار طرف بیا دغه حدیث کې دا کوم چې دا دوی ما ذکر کو بای کې دغه سره واضح دی چې په یو مسلمان باندې به تیریږي په ورور باندې دغه به سکاري ځان سره به نه راوچتی نو څنګه چې شیخ الباني رحمه الله دا خبره کړې ده چې دا علامه واضحه ده او شیخ ښه واضح ویلي وی په دې کې اشاره دې ګاډو ته ده دا کوم چې نن سبا راوتیږي فإنها وثيرة وطيئة لينة كأشباه الرحال شيخوي ويدا قاري دا سيتون وقور كان بالكل باستا أو نرم كأشباه الرحال تي. أو بي قسم خلاله بدي خبره باندي چي دا خبره دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پو نبوت ماني دلالت كي ويلارش دا جمع دا منزلا لارش دا اختر منزلا نو پلارو کسو کی بتا تا زیمی لونیشی دوم را گاڑی ولاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کنوی جده جمعتون و دروازو سر بکوزیگی او بے خصوصا دا خلیج ملکون دوی سر خو مالون دیری تی گاڑی و سر دیری تی نو که اسو میتر اکیم کوری خو گاڑی شتاد کی آگا گاڑی راولی او دا جمعت مخی تیو دری او دا آگا زین کش اکثر بیت چیتا دا جمعت نروزی نو دا وطو لار نیچی لیکن زبا کم طرف وسوزا ما گاڑی دا سی نجدی نجدی و بلتا ودرول لاری کسی طوری بندی کری و دی که اشاره دا غیت و اللہ دا خبر کری دا مخ کی ذکر کری دا خبر سورت النحل کی دی مخ کی ورزو کی اللہ والبغال والحمیر لترکبوها وزین ویخلق ما لا تعلمون اللہ وی تاسو سورلی کوئی پا اسونو بندی و پا خرو و پا قچرو بندی او دیسی سبا پیدا کم چلا تاسو تا پتا نیشتی اشاره دا قگاڑو تا دا دی جازونو تا دا نو دا حدیث واضح دا بلا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثی نیدی ویلی کبیل پر از دین مراد دا غو خانوی دا غا سونوی و خس پا بے ویلی بیا بیدی سنو لی چی کاشباہ ریحال دا کی جاو پشان بی پشان سمت لوجو بکار چی ویلی چی کی جاو بی
یا تاسو چې بلا سورلی کوي دا دیسی بی ویلی و دیسی ونی وی دیسی بیی بالختونه با دیسی میاثی رو پشان پسته پسته بی نرم بی او دغه واضحه نخه ده ورسېدی بیکنه. نو دا نخه سویمه شوه درېمه او څه ده د ګاډي به پیدا شي د ټیکسیان. بعض علما ګورې دغه حدیث دا کوم کې چې دی چې شیطان کوټې به پیدا شي دې کې اشاره وي ټیکسیانو ته ده. دې کې د شیطان کوټې ډېری پردی پردی زنانو ته راخیږي او نور څوک سر نه وي یوازې دوی رېږي او پکې غلط کارونه به کوم کېږي. ځکه چې هلته هغه حدیث کې سره دی دي علما دغه ځینې دا خبره لی چې په یو مسلمان به تیر شي هغه به حاجت وي خو ځان سره نه روچتي. ځکه چې په ګاډي باندې څه کوي پیسې ګټي او هغه څوک نه روچتي. ته ډېر لاسونه ووه دغه څوک خو هغه کله ګاډی ودرې سړي ته زه یو پیر مخکېنۍ خبره ده چې ما سکول کې سبق وي لرې ځي د تلی وم ملګرو خواله بیا چې راتلم پیسې راسره نه وي یو ټیکسي مو ودرو نو ما ورته وایم ته چېرته ځې ته چېرته ځې دا به ته ما ته وایي ته چېرته ځې ما نه هسې ته چېرته ځې زه خو روان یم ما چې روان یم ما ورسره دې سم مخکې ویس وي دا ور بند کړه ور دې سې خو موږ روان یو موږ خو چېرته لاړو تا به زه کوم ځای ته رسم. نو الغرض دې خبرو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کړې دي چې دې سي ګاډي به راوځي او دې سي ټیکسیان به پیدا شي او خلک به پاګي کې جمعتونو دروازو لري او سهولتونه به ډېر شي. دغې نه بدبل نه خدای ده چې خلک به د کورونو په آبادۍ کې قسمه قسم نقشې جوړوي. سبحان الله د قیامت علامات نه دي د یو داسې موضوع ده چې څومره وی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د ایمان خړېږي. ځکه چې دا خبرې هغه سره پاسې څوارلس سوه کاله مخکې کړي ده اوس یې موږ وینو نو خو ایمان ورسره سړي ډېر شي که نو یو نښه دا ده او دا به یې درس کې سویمه نښه ده څلورمه چې خلک به د کورونو په آبادو کې قسمه قسم نقشې او ډیزاینونه جوړوي. حدیث کی رضی ابو جحیف رضی اللہ عنہ روایت تے امام تبرانی روڑے امام بزار ام روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دی حدیث تو وکی دی ستفتح علیکم الدنیا اللہ بدا دنیا بتا سبانی پراخ کی دی سکری بانن بنے دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی وہ غربت دی روکن نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تو جی دا غریبی ہو بیا ختمش یا دنیا بڑی را پراخش مالونه بډیر شي سہولیات بډیر شي حتی تنجدو بیوتکم کما تنجد الکعبه نو تاسو به بیا په کورونو کې د هغې په آبادۍ کې داسې نقشې جوړوي او داسې کپړې به بیا اچوئ لکه کعبه باندې چې یو سړی لیږي کپړه چې خلک وایي کنه کعبه باندې کپړه چې ښایسته کپړه واچوه قیمتي کپړه واچوه نقشه پکې جوړه کړه تاسو به د کورونو نه بیا داسې دغه جوړ کړئ چېرې نوی نوی ډیزاین به کې وکړو. نو صحابه کرام وایي ونحن علی دیننا موږ به په دې دین باندې وو یاو دغه مسلمانان یادو ناشنا ذهن و د صحابه کرامو چې سړي د دین اسلام سره تعلق وي نو هغه خو بیا د کورونو په آبادۍ کې آبادو کې دومره جور خو نه ورسي کنه. ځکه چې خدا مني چې یو ورځ را روانه ده چې دنیا نه به ځو. قال نعم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته او دغه اسلام والو یم فانتم اليوم خير من يوم اذ نن ګورې تاسو غورې د هغه ورځې نه دینی حالات تاسو ډېر غورې دي. کورونه چې ساده وو کنه نو دینداری حالات ډېر برابر وو. کوټی چلنډې تنګې وي نو دینی حالات برابر وو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا د صحابه کرام ووي وي په هغه ورځ به موږ څنګه یو نه نه بل انتم الیوم خیر نن تاسو په خیر کې
داشتکم حالات چیستا شدی که نه دا چی دنیا دا بانی تنگ دا دا حالاتم برابر دی سنگ برابر دی دینی لحاظ سر برابر دی حالات با دو قسمی که نه من همیشه نظر پا دنیا باندی چی پلانی باندی اللہ رحم کرده دی تو باید چیتا پلانی صحیح بخاری یا صحیح مسلم یاد کرده خس سنگ رحم پکرده جی وی داسی زبردست موٹر دیو سره او دوی کورونه دی زمان کو نظر صرف پدگی دے کرے چیو سڑی دا حالات برابری بدا اوچت سڑے لانا دلتا مراد دینی حالات تی یو سڑے غریب دے رزقی تنگ دے کپڑی زلی دی اگر دریٹے مروڑی پا مشکل پیدا کی دیندار دے مؤمن دے عالم دے علم ورسر دے دے بخیر دے دا حالات زبردست حالات تی زکی چی اصل اعتبار اگر دنیاوی حالات اولا نیرے دینی حالات مخ کی دی زکی دین زمانگا اصل هدف دی ها دنیا بم کو خب منگا دانی شویر دا ستلا نده چی دا سڑے غور دا و دا غور نده زکی چی دنیا دیر ملاوی دا کم ملاوی دا دا اللہ امتحان دی نحنو قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات دنیا اللہوی دنیاوی جون ما تقسیم کرے دا امتحان دا پار کچھو سڑے دیندار وینو نوائیو چی دا خسڑے دے دیندار دے اللہ والا خیر ورکڑے دے پا دی کی بے شک نیش دی کچھو سڑے مالدار رہی نو دی سنو چی اللہ پی مہین دے زکر مالدار رہی لان حق کی دیش اللہ پی مہینی ہو کی دیش نہیں مہین امتحان دے دے امتحان کو منگ دیش نتیجہ خونی شو بہن ہو دے یو سڑے غریب دے نو منگ دا فیصلہ نکو چی اللہ تب غزب کی دے بس وی توبہ اللہ چی سک گناہوں نے بیکڑی دوم غریب دے وی چی سک گناہ بیکڑی وی ولی چی غریبی دے بدا اللہ دشمن غریبانان خو اکثر پر دینداروں کے غریبانان دیری مالداران پر گلے کی نو منگ دا فیصلہ نہیں چکلے اسلی مالی حالات کمزوری بدا بیدین دا اللہ نے دیکھو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی رب مدفوع على الابواب اشعث اغبر وی تاسو بکلی یو سڑے وی نی چی خلقی کور تم نپریدی دیکا ولی ورکی رو بایسی بھارت خڑ پڑ گڑ وڈ ستاسو پا نظر کی اب دیسی لو اقسم علی اللہ لابر دا سڑے دومر دین دا رئی او دا با دمر قیمتی سڑے خطا سو بنی پیجندلے کہ دے اللہ لقسم ورکی چی اللہ دا کار بکین و اللہ پورا کئی اللہ کئی دے سی دین دارا بھئی خو ظاہری حالات بھئی دنیاوی دا گئی چی گڑ وڑ بھئی خڑ پڑ بھئی زڑے جامی بھئی سو کی کورتم نپریدی سو کی جرگولم نبوزی سو کی مشورم ناخلی سو کو سر رشتیم نکئی دنیاوی حالاتی کم زوری کو دینی دمر زور وردے چی قسمو کی چی اللہ دا کار بکے اللہ کئی نزدیک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ہوتے ہوئے چی ننی حالات ستاسو سدی دا خدی نن تاسو دیر خیر کے یو بل حدیث کی رجی لا تقوم الساع امام بخاری پا لدب المفرد کرا وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے لا تقوم الساع حتی ابن الناس بیوتا یوشونہا وی خلق با کورونا جو قیامت با دائیں وقت پوری نرازی چی سو پوری خلقو کورونا نی جوڑ کرے اگل با رنگونا ورکے پائی کبا نقشی جوڑے وشی المراحل لکہ سنگ چی اگا کپڑو کی کرخی بعض علمائی لی مراحل معنی دلتا دارا اگا کپڑی چی پائی کی نقشی یعنی کپڑا ملی دلی کہیں کہ اگا پٹی یا دیسی تری یا دیسی تری یا بگی ڈبی جوڑی شی یا بگی گول دائری جوڑی شی نو خلق با کورونو کم تک نقشی جوڑی یا معنی دا چی سڑے پا پالنگ بانی چی کم کپڑا لگی مزیدارا او پائی کی رنگونی قسم قسم اوڈی زینونی خلق با کورونو سرم تک چل کئی بلارشن انسا باو گرد کورونو ڈیزنگ انجینیرانو چی کم ڈیزینون رویستی وہ اس خلق کور دیسے نہیں جوڑے بخاق و بخلق کور جوڑے بس یو دیسے دیوالوں نے جوڑ کاؤ دیسے کمری بشی ودلتا و منڈو شی ودلتا بغولش اس آخر زمانہ تلی رہا اس بکلے ان رہو لینو کلی کبو ڈب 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 جوڑے لگے سی چلی نہ دب ایک اور اس طرح پیسڑا ہے بایدی کئی کہنا نو درے چھے تب دے ودرے اور نو ربیا بچو تب ری دی وی کہو پی بے اور اس طرح بایدی کئی نو سو کڑو سو تب کی قصہ چوڑے کی گئے نا بیا دے زامنو بوئی بیا بچی بیا بدا غوی بچی
او هغه کور تیری کوم چې د آخرت هغه دی چې هغې ته انجینیر ته ضرورت نشتی. هغه اصلي جوړی ته او په دنیا کې د هغې کنسته او ډکوله په یو څو منټو کې سادګان خلک به یې دله ډک کي او ځي به دنه خبره ختمه شو. او هغه کور چې بس انجینیران راوستو نقشې او د هغه ډډ کاغذونه به واچي او دا به دیس وځي دلته به لار وځي دلته به چنه راوځي او دیس کې به پوړی وکېږي پوړی به ګول وکېږي له پاسه نه به دا شی چلي دیس دیس کې به شیشې ولګي دا شیشې چې کولاوی نو د دې ونو د هوا به راځي سهار به ښکلی موسم دیس ته به کیسو چلاړ شي. موږ په خپلو سترګو داسې ډیزاینونه لکه دا غټ غټې شیشې وي دا چې دا دیسې کولاو کې نو د پټو دغه د هوا پکې راځي او دا پکې راځي د قبر دې څه حال دی هغې له دسې کړکۍ کولاو کړې ده جنت ته کنه څه هوا د باندې ولګي کنه پستی پستی تولاینې خو دې په کور کې چوري بس خو بس بیا ماته وایي ته ډېرې سپینې سپینې او څه کې بعضو د بیلټیانو بېخ بنیاد وویستو که د کچرې په ډرم کې ورته شیشې میلاوي کي هغه به کور تللېږي هلکه ولیدې د کور اوس له ډېر کم دی چې په دې کې څه شی وې زموږ سره یو ملګری و درسونو کې به کېناستو اوس تللی کلي ته اما ته په خپله ویلو په خپله ما ته ویوي زما د لخفونه لرګي جوړ شي لرګي ما څنګه وایي دغه هرات کې ګرځم د کباړ چې پکې ګرځي او ګرځم به چې کوم ځای کې به ښه شی میلاوېږي کوم ځای کې لږ ګزاره حال میلاوېږي هغه علم او جمع کوم جمع کوم چې بیلټي تیارې شي ویلېږم بیا بله بیا بله بیا بله نو ماتې ماتې دروازې پکې خلکو نه دي پرېښودي هغه روالي او کلي ته یې بیلټي کې ولېږي دومره کم یو سره د دې کور او نقشې او روخام او سبحان الله د جومات دا هلي چې د هغې دپاره بیا د جمعې په ورځ یو صادر چورلېږي په خطبه کې نو هغې کړنګا جوړي چې څوک روپۍ دوه ورواچي چې بیل ورکو د جومات څنګه به زموږ په وخت کې برکت وي او څنګه به زموږ په بدنونو کې برکت وي او په کور کې به برکت وي چې دغه زموږ د کورونو حال دی او د الله کور ته وګوره. الغرض لکه دا نښه راښکاره شوې ده چې دې ډیزاینونو ته وګوره د کورونو دا نوي نوي چې جوړېږي انسان ورته حیران شي چې دا به دا د انجینران څنګه په ذهن کې راولي او څنګه ډیکور یې ولا کړی او بهر نه وګوره او دن نه وګوره او په هغې باندې په لکهو په ملیونونو په کروڑو روپۍ پې ورکوي په کروڑو ښه بېغمه یې ورکوي ورب الکعبه ښه بېغمه خو ته بهسې یو غریب بوځو دا زموږ ورور دی بیمار دی ګردو مسله دی نو پیسې ورسره نه شي چې علاج وکړي موږ ځان له کارونه دي ورځو کې دیسي دي او هغه دغه قرضې دي او دا بیا بس چلو نو دلته یو کس ته زه یې پېژنمه هغه سره دومره مال دی چې د لکهو خبرې نه د کروڑو او روپۍ نه ریالونه نه هغه یو کس ما پورې ونښتو بیمار یم او ټیکټ بندوبست ما لوکه غریب سړی و او ما ذهن کې ما کس راغی دې ته ومه زه به ورسره لاړ شم او زه به له خبره وکړم که الله رحم وکړي چې موږ ورلو کس ته ما ویم دا سړی غریب دی دی بیمار دی د ګردو کلي ته امرجنسی کې ځي او پیسې ځي که تا سره څه یي د الله سره دا داسې نه ده چې تا نه دا به ځای شي دا به د الله سره جمع کېږي قیامت په ورځ به الله دې ډېر اجر درکړي او حالات خو ستا دغه دي چې کروڑو کې ته خبرې کړي نه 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 چې ولې نه ضروره او د یو لفافه ولې ورکړې به زه خوشحاله شوم زما الله کار وکړو راکس ما خپل ګاډي کې بولول ته بیا چې موږ راووتو نو ګاډي کې ورته ما خپه نه شو د لفافه کولو کې زه وینم که بل پرز کاری پوره کړی یو بس شو که کاری پوره نه کړی نو بیا به دلته زه نوره منډه ووهم ټیکټ به تاله پیدا کړو انشاءالله هغه چې کولوګه کې دنه دوه سوه ریاله پراته هلته دې سړي ته ضرورت وکړي نه ما دا دوه سوه ریاله زه واپس وړم چې دلته ځان سره کېده دوه سوه به زه نورې درکړم ځان له بې څه وخورې ځکې ته به د لوږې نه مړ شو خو هلته دې سړي دې دوه سوه ته نه شلو ریالو ته هم ضرورت وه غریب بیمار وایي زه ځم او چې کورونه دې خلکو وګوري د دې مالدارانو نه دا کوم چې وسط طبقه د منځنۍ دا دلته یې سعودي عرب کې چې مزدوریانې کوي چې وایي موږ د لوږې نه مړه شو په دوی کې ډېر داسې دي چې کورونه دې ولولي حیران به شي روخام په هر ځای کې
په کمرو کې روخام په امامونو کې روخام او دس پزی کې روخام منډو د روخامونه په غولي کې روخام هر ځای کې شیشې هر ځای کې ډیزاینونه او د الله د دین دپاره بیا موږ هر څه غریبانان شو سره سره بیانوي نو دا نښې ښه واضح راښکاره شوې ده څو نښې شوې څلور پنځمه نښه بعض علما ذکر کوي او حدیث کې ورته اشاره راغلې ده چې د دین د ازده کولو طالبان به ډیر شي او هغوی ته به په هره اداره کې ښه ښکلی هرکلی ویلی کیږي ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې سیاتیکم اقوام یطلبون العلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی وی داسې قومونه به په تاسو پسې راځي چې علم به یې زده کوي څه به یې زده کوي علم دا طالب العلم دا ګوره ډېر لوی ښکلی لقب دی ډېر ښکلی نوم دی والله د موږ مرګ پورې دی الله موږ طلبة العلم ساتي د علم زده کوونکي فإذا رأيتموهم فقولوا لهم نكده خلق تاسو بسرائيل ندابو توي مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم بخير علي بخير علي اي اغا خلقو چه پیغمبر ستاسو باركي وصيت کرده چه دوسر بخكوي وقنوهم وقنوهم مطلب علموهم علم بوتوخي ده حديث امام ابن ماجه رحمه الله روڑه او به سلف صالحین په دې وصیت باندې عمل کړی چې کله به طالبان رالو د دین سم اکرام به کو یو سړی زموږ زمانه کې دشتی تب څه وایي دین د طالبانو اکرام کیږي که نه کیږي کیږي بلکې جامعاتو والا پوسټري چاپ کوي مدرسو والا غریبانو پوسټري چاپ کوي ډوډۍ په مونږه د خوراک انتظام مونږ کړی د اوسېدو ځای په کشتي او چې ورشي او دلته راشي او داستا کمره او دلته به اوسېږي او دلته او ټولو ته خوشحالي بیا خصوصا دا ملکونه چې مالداره دي دلته چې ورشي په جامعاتو کې او په مدرسو کې الټه به دله تنخواه هم درکوي الټه تنخواه ورکوي دا پیسې ستا شوې دا ستا خرچه ده ته به هلته سبق هم وایې هلته به اوسېږي هم کتابونه هم هغه درکوي ډاکټر دي هم په هغوی باندې پاسپورت دیم په هغوی باندې ویزه دیم په هغوی باندې هر څه دي په هغوی باندې الټه به دلته تنخواه هم درکوي او بیا چې څه وخته پورې سبق ووایې لکه دا جامع اسلامیه چې ده په مدینه کې او دلته جامع امام چې کوم دی دنیا دې کاجې نه بیا نشتي څه وخته پورې چې سبق ووایې بیا ورته ووایې ښځه راولي ښځه به دله راولي واړه به دله راولي د هغوی ویزه د هغوی دپاره کور د هغه خرچه ابم کوي خو ته موږ سره سبق ووایه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وصیت کړی دی چې کله دا دین د طالبان راشي د دوی به ډېر اکرام کوي د دوی به ډېر خیال ساتي زموږ په معاشره کې ډېر داسې دي چې هغه دین د طالبانو ته په سپک نظر ګوري نو غریب به ګرځي په وظیفو پسې او دته چې ور ووایي دی به په کور کې سوړینګولی کوي او له ورکي سره د دې چې خبرې به ورته واورې او یا له سره سور نه کړي نو د دین د طالبانو قدر او احترام کوي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره دین طالبان پراتو کنه خصوصا کم ځکه اصحاب صفه هلته د غریبان صحابه کرام به پراتو دین یې زده کول لره غریب خانو دې مالدارانو به سیچل کو د هغوی خیال به یې ساتو خوراک به یې راوړو د هغوی د کپړې جامې ته پوس به یې کو زما مقصد دلته صرف دا و چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وایي چې دین طالبان به راځي نو تاسو به قدر او احترام وکړئ نو دین طالبان الحمد لله وخت په وخت راغلی دي او په مدرسو کې په جماعتونو کې په جامعاتو کې په یونیورسټیانو کې هغوی ته موقع ورکړی شوی دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې وصیت باندې دیندارو خلکو الحمد لله عمل کړی دی ځرې بې دینو خبره نه کو نو دا نښه هم ښکاره شوې الله اکبر بیا یو ناشنا خبره ته وکړم مخې ته راغله خطيب بغدادي رحمه الله وكتاب لكل دي شرف أصحاب الحديث ده أهل حديث أو ده حديث ولو إزت
دقه د ابو سعید الخدری رضی الله عنه روایت راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی کنه چې زمانه بعد به چې تاسو باندې کوم وخت روان دی دین ازده کول ولا برازی نو تاسو به څه کوئ قدر به کوئ او دین به ورته ښایې په دې باندې هغوی عمل کړی و نو کله چې به په ابو سعید الخدری رضی الله عنه پسې د دین شاګردان رالو روایت موجود دی نو هغه به د هغوی ډیر اکرام کو بیا به ورته وی علم ازده کوي زموږ نه علم ازده کوي او ډیر ښه ازده کوي ولې وی انتم اهل الحديث بعدنا زمنګ نه بعد به اهل حدیث ګوره تاسو یې بس داسې ځان ګرم ګرم کې د اهل حدیث ته کېشتي موږ سره پروت دی کتاب که چا بیا هم شک ونو راځي شي مکتبه کې راسره کتاب پروت دی چې ورته وښایو انتم اهل الحديث بعدنا موږ اوس اهل حدیث یو د دې زمانې اهل حدیث صحابه کرام هلته اهل حدیث وو که زمنګ نه بعد بیا ګوره اهل حدیث تاسو یې صحیح عقیده به تاسو ښایي صحیح منهج به تاسو ښایي ای د دین طالبانو نو دین ګورې زموږ نښه پوره پوره ازده کوي بله نښه د قیامت ته رانږدې کېدو دا ده چې خلک به په قرآن کریم باندې اعتماد نه کوي او د هغې نه علاوه نور کتابونه به راوالي سبحان الله دا ډېره ناشنا نښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی قرآن به خلک پرېږدي نور کتابونه براوالی او پاغي به اعتماد کوي عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه ما روایت ته امام حاکم راوړی دی امام طبرانی راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من اقتراب الساعه د قیامت ته نږدې کېدو په نښو کې یو نښه دا ده ويقرا بالقوم المثنى او مثنى به خلک وی دي ته مثنا هم ویلی کېږي سیده او مثنى وتم ولكي ليس فيهم احد ينكرها او سوق بدي سيني سوق بدي سيني چې انکار وکي چې راپاسې دي مولا ته وایي چې لکه ته څه دا مثنى دي شروع کړې ده قيل وما المثنى يا ما المثنى يا رسول الله مثنى څه ته وایي ومستكتب سوى كتاب الله عز وجل دا الله دا كتابنا لو كم كتابون لكل شيء دي خلق باقي لدي سيدة رجوع وركي يروات كرازي أن يقرأ المثنى على رؤوس الملأ خلق بناشي جماعتون بردكي مدرسي بردكي هذا طول بمخي بمدق مثنى ولكي قرآن حديثنا دا بخلق شاتا غزار كري زكي الشيخ الباني رحمه الله وي وهذا الحديث من اعلام نبوته صلى الله عليه وسلم ده حديث من پیغمبر صلى الله عليه وسلم نبوت دلالتك راوي يسوي لدي وي هر كتاب چې د الله د كتاب نه علاوه قران او حديث نه علاوه سوچ دین نه علاوه نور کتابونه بشتاړ شي دا غوي لدي وي لکه د دې مذهبيانو د کوم کتابونه چې مقلدینو ده ورو زموږ ملکی چې مدرسې کې داخلي شي څو درجې وي څو درجې وي اته درجې وي نو دا اته درجې په څه کې لیږي ته اوسه بده شتي فقه کې نو بیا په آخرني کال کې جیوي موږ غټه دوره کړې ده دا شپږ کتابونه کتب سته د حدیثونو ده چې دا په شپږو کالو کې هم نه ختمیږي د دین په بدله کړو باسي په یوسو میشتو کې ختم کی وعن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كرم الله كرم ولكم من الليل ما شاء الله ويدور هو غوازي دي قد خبري څنګه دي خبري کو پري دو اواز دي خوږت ها او چې د فقهي کتابونه دیني ویلي د مذهب کتابونه دیني ویلي بیا خو ته شادم نه ملوي نو پای کې کلونه تیر کی منطق ده او فلسفه ده او نحو او صرف او پلانه او علانه او دا د اصول کتاب ده دا د فقه کتاب ده دا پلانی مذهب کتاب ده پلانی مذهب کتاب او قران او حدیث به خلک ترجینه او دا د شیخ البانی رحم الله خبرات شیخ البانی رحم الله دا خبره او هم دقه شان ده خلکو پریښو دی د قرآن او حدیث بعض علماء وی دا مثنى سته وی دی یهودو دیسی چل کرده و یهودو دا دی ناشنا تفسیر دی خبری
تورات پریخودو د تورات علاوه کتابونه جوړ کړو. تورات پریخودو د تورات علاوه کتابونه جوړ کړو. هغه ته به د مثنا ویل کېدو یا مثنا. ځکه د عمر بن خطاب رضی الله عنه په وخت کې یو فیصله راغلې وه د زینا باره کې څه مسله وه. نو هغه وایي چې په دې باندې حد دی، یهودیان یې خواله راغلي وو. نو هغه یو ښځه په کې وو او چې دې باندې حد نشته او دا داسې هغه وایي چا ویلي چې حد پې نشته. وایي موږ سره کتاب دی مثنا یا مثنا. نو هغه وایي دا د څه شي کتاب دی؟ وایي کتاب کتبه اقوام علماء حکما. دا داسې قومونو لیکلی دی چې هغه ټول عالمان دي او حکیمان دي، یعنی پوهه خلک دي. د هوښیارو خلکو خبرې پکې لیکلی شوي. هغه غصه شو، وایي لر کوي دا خبرې راوړي، هغه دین چې کوم الله په تاسو رالېږلی دی. که دا تفسیر ولې وکړي نو زموږ په امت کې هم داسې خلک پیدا شوي دي چې یو عالم کتاب ولیکي، هغه کتاب له به د قرآن او د حدیث نه اوچته درجه ورکړي. قرآن او حدیث پسې خبرې کوه، څه خبره نه ده. خو که دغه کتاب پسې دې خبر وکړو نو بیا دې جاخه جوړه کړه. لکه زموږ په ملک کې کوم کتاب د دې فضایلو دا کتاب چې کوم دی په ممبر کې، په ممبر باندې چې کله ته جومات ته ورننوځي نو قرآن پروت دی، په قرآن باندې له پاسه فضایل اعمال پروت دي. او د دې چې تعلیم کېږي او د دې درس کېږي او د دې دغه کېږي او داسې کېږي، او ته چې دې ورځ وایه په دې کمزوري خبرې شتې، بیا خپل هلته ګوره چې څه ویلت. یا یو ورځ دا ووایه چې سیده زه به پکې د قرآن تعلیم شروع کړم، بیا یې نه پرېږدي. یا داسې ووایه چې زه به د صحیح حدیثونو تعلیم شروع کړم، زه به د بخاري مسلم پکې تعلیم شروع کړم، زه به بل بلوغ المرام وایم، زه به بل کتاب بل کتاب، بیا وګورو چې پرېږدي که نه دي پرېږدي. نو سبحان الله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قیامت ته نږدې به داسې حالات شي چې خلک به قرآن او صحیح حدیثونه سوچه دین پریری، د هغې نه علاوه د مولیانو لیکلی شوي کتابونه هغې نه به دین جوړ کړي، او بس د هغې نه به تاویږي را تاویږي، او په هغې کې به قصې او په هغې کې به اخبار او به دغې ته به پراته وي. دا کوم کتاب چې ما ذکر کړو دا روالي وګوري که نه. بعض صوفیو نه فرمایا، بعض صوفیو نه فرمایا هر ځکي بزرگوں نے فرمایا، او پلانی با پا سلویخ کالے دا ما سوتن پا اودس مانے سار مونس کو، او پلانی چی دے شپیت کالے روجی نی ولی، او پلانی با دے شپیت زر رکات مونس کو، او پلانی اگا سڑے ولی دو چاگت جہنم تروان دے ازکاری و توکو، او پلانی با اودس کو نو گناہون بے دے سڑی لی دو، او دا قبر نا دا پیغمبر لاس رووتو، او یو کس د قبر سره خوا کې ناست و، پیغمبر د قبر سره وږی شی و، نو پیغمبر د قبر نه لاس راوشي ډوډۍ ولا ورکړ. او دا قصې به کېږي، او سوچه قرآن او حدیث هغه به پرېښودي. نو دا هم د نبوت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت څه ده؟ نښه ده. څنګه چې ویلي دي شوي دي. نو څو نښې شوې؟ شپږ. کمې کمې دي؟ تقارب الزمان، زمانه به نږدې شي، لنډه به شي، مدینه آبادی بڑی رش، دا گاڑی برا پیدا شی، ٹکسیان با پیدا شی، کورونو کی بخلق کورونو پا آبادی کی منقشی جوڑی، دا دین طالبان بڑی رش، دا گوی با اکرامون کی، او خلق با قرآن او صحیح حدیثون او سوچه دین پریری، دا غین علاوه نور کتابون برا ٹین کی چایی که غلطیم که دیشی او صحیح خبره بکیم که دیش. او اس که دی علم صحیح خبره کری دا آیت پکی دی دا خوی یقینی خبره دا، حدیث دی صحیح، یقینی خبره دا صحیح خبری دا، چی بکی بیا کمی خبری خبری کری دی که دا قرآن و حدیث سر برابری دیر خدا که برابر نی خبره بولا پریدو دا طریقه دا. بیا پا دیوانی با اکتفاو کو، و انشاءاللہ پر روان درس که بیا باقی کم علامات چی دی اگه با پورا کو. اللہ سبحانه وتعالی دی منگا د دې زمانې او د آخري زمانې د فتنونو دی الله موږ لرې ساتي، او الله سبحانه وتعالی زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.